ستاسو زمون چې نن زما د یو ذمہوار کرسۍ باندې یو ذمہوار سړی ناست او هغه په خپله فیصلې کې لیکي چیف جسټس آف پاکستان په خپله فیصلې کې لیکي چې د هر مذهب والا ته ازادي تاسو نو تپوس کوم نه فیصلې د چا په حق کې لیکلې قادیانی اوس چیف جسټس نه ساده سوال کوم چیف جسټس صاحب په دې مې پوهېږه چې قادیانی مذهب کوم یو دی د قادیانی شریعت کوم یو دی د قادیانی کتاب کوم یو دی د قادیانی کلمه کوم یو ده د قادیانی قبله کوم یو ده د قادیانی دین کوم یو دی د قادیانی پیغمبر کوم یو دی تپوس کوم چې ځان پوه کوم چې چېرته خطا نشته چاته څه ونه وایم ځکه ازادي ده هسې نه چې زه څه ووایم او زه چېرته په جرم کې رانشم چیف جسټس صاحب ساده الفاظو کې درته څه وایم غلام قادیانی چې څه وایي زه درته وایم خیر دی چیف جسټس صاحب غلام قادیانی وی اللہ پاک العیاذ باللہ زناکار دے اللہ ماسا زنا غلام قادیانی وی دا قرآن دے کنزول کتاب دے غلام قادیانی وی زخدائی با غلام قادیانی وی زنخدائی اسوی با غلام قادیانی وی زمین عزت منگو وصلور سل پیغمبرانو تو کرو جنوی غلام قادیانی وی سے محمد رسول اللہ حکیم نور الدین یادی دا ابو بکر صدیق دے مرزا محمود یادی دا عمر فاروق دے مرزا ناصر یادی دا عثمان بن نورین دے مرزا بشیر یادی ودا حضرت علی مرتضی دے اور مرزا بشیر علسولے دے چی دے دوی دا کم دے میزا کور پوار لبا تکور چی دن نرے کم لینا نسپیل یہ واف رازی دن نور دن نشما چی ارسوک دی چی علاق والا کم تکلیف کی مبتلا دی چی وردن نشما مرزا بشیر دا خپل ستلون سے زنا کی اور دا قرآن دا پاسے نور سنگولی وہ زنا ہے سکتے مرزا غلام قادیانی آگلے چیف جسٹس صاحب چی نبی نکاح خیل سے شپتی رکی اور سال مرگو تو ہی کسی شپتی رکھنے نا لیکن حضرت خلیلی چی بیگارہ دن چھے رسل مرزا غلام قادیانی آگلے چاہوی ابو بکر صدیق عمر فاروق نبی قابل نلے چی زمان پیغار تا شکر ہوتی مرزا غلام قادیانی عملے چاہوی عیسیٰ علیہ السلام شرابی اگوی عیسیٰ علیہ السلام پاروی دکار دا طرف دموی دا طرف نیگانی زنا کاروی دا عیسیٰ علیہ السلام مورت کن جروی اے چیف جسٹس صاحب مرزا غلام قادیانی وی زبی نمبری ما زمان خبری احادیث دی زمان ملگی صحابری زمان خضا دا دا امت تبور دا زمانوں کو جنت تو بجانی سردار دا اور اس کم پیغمبر احادیث چی زمان خلاف کی نا پلختی کی گزار کا نا پڑیران گزار کا اور مرزا غلام قادیانی اغلے چی پیغمبر علیہ السلام با پنیر پڑھو اور فعلا پنیر کی بدا خنزیر چربینا خنزیر پی غیرت لے العیاذ باللہ محمد رسول اللہ پی غیرت نعرہ تکبیر استانا رکھتے قادیانی و بولانت رانا تپوس کو مدنی خبروں کی اجازت شتا نم مزاد دے ما تخلق بھی مولی سے جماعت کی کینا منبر سنبال کا مسند دا مدرسی چکم دے درس مسند سنبال نو سکار ملر زند پیغمبر دری سے موارے نمبر 1 پیغمبر بخل کو تا قرآن کھولو نمبر 2 تدی قرآن حفاظت کرو اللہ دے پیغمبر سے موارے نمبر 3 تدی قرآن بانے عمل کرو اللہ دے پیغمبر سے موارے جو سیاست نہ کو ماں بار کے دی سیاست نہ اسم نہ کو ماں یو تپوس کو بس آخری خبر خبر نہ بولنو انشیف سے تشریف آوری کرے دا ماں تزان دل کے ادب اختاری چلی دی بولان دی جملے بہر کے زمین عزت مندو اس سے سرے قرآن حفظ خیر استا بچی کا خستان باری پخور پختر پر اس پر قرآن کا تو دسمات دے جوے زمین ایک سو کم زمان پہ خور پہ قبل دن گرے خلق دا قرآن دا پاس اور رسمات ہوتا زمان دا پخور غلام پخور دا قرآن دا پاس خلق اس پہ علال کر زمان پبور سٹیشن جماعت کی قرآن شریف پر شندر دی دا پاس پس خاک پر خلق کی دا پاس مرزید دی زمان کی دور کرے دا چاپ سری رے جماعت
جماعت کی دننا قرآن پچھڑو اہل شوے دے اور یہ قرآن استنجا خانے کے گردے اللہ پاس کر دسمان پیش اللہ تو کنزل وشولي پیغمبر تو وشولي خدیجۃ الکبریٰ تو وشولي حضرت عائشہ تو وشولي زب صرف قرآن خلق تخیم و تماشا کون سوک میں نے اللہ تک انزلی کی سوک میں نے قرآن تک انزلی کی سوک میں نے قرآن استنجا کی سوک میں نے قرآن پر اختی کے گرزی زب سنوی سویلش تاسو سویلش نہیں شوی قرآن آتوئی دا مسلوم ملک ہوگا زمان فلسطین نا مسلمانانو بچکی بخشی بچو زمان فلسطین نا فہم نے اسے پورا پار شو بیت المقدس پر خلق بمبار اکو دا فلسطین نا مسلمانانو قرون نادری جوڑی شوی فرعون ظالم مراسم علالو خود قیداشو نالال دیکھو اور تیس زمانی فرعون خدمون پر خیر نکی بچو قرآن کر دا تیس زمانی فرعون دخل محسوب پر خودونی محسوب پر خودنا انا فرعون حوزت بحور اللہ سے میں سفیون نساءکم خدای من صرف زامنی دلالالو دخل زامنم پرینو خودن لولینم پرینو خودن زوانانم پرینو خودن کڑاگانم پرینو خودن عزتونم تار شو جماعت نا دمار کتنم ادلیف ونشوی مسلوم نیو کچھ ورشم ورکولے نیو دس و دخمل پر پتو بزخم پتائی لشم لگولے زب قرآن عمل سن لکم تبی پیکا قرآن نا توی قصاص میں لبانی پرس کرے یو ظالم ملتا مسلوم رول سکتا پری کی زور پر سنشم ہے زب قرآن عمل کولش قرآن نا توی چسان پچا تومت بولے بھی اچھے کوڑی ورکا زچانا کوڑا ورکولش قرآن نا توی جسو بدکاری بدکار پر سزا ورکا سور کولش قرآن نا توی دغل ناس کٹ کولش نشم کٹ کولے نہ پا قرآن عمل کولشم نہ دا قرآن حفاظت کولشم ندی دو پارا ما پر طاقت ضرورت دے اور دا طاقت بلا دی یو لارا دا چوپک تا جو چوپک روالم خاتم میں موالا پخپل موالم اور دل تا چکم نے لگے شما چی بدگز جو شورو دا سا نشم کول دا سا ما پوس کننا دونہ طاقت میں نشتا دونہ قوت میں نشتا دونہ بہادر نہیں بچی نشم یتیمان کولے مور نشم جلولے پلار نشم جلولے خپل کور نشم بمبار کولے ستا کور نشم بمبار کولے خپل امین بانی خپکے گم ستا پمین خپکے گم نتانی اورتا مخامخ کوم نسانی اورتا مخامخ کوم بے ملار دا سردادا جزو پدق طریقہ رابم چی بکم طریقہ مانے خلق سی نتماتے چی مولی سر ٹوپکم مرانا اوزی پخپلم نشم ناگستے گری گما دا ملک باغی جوڑے گم دا ایین باغی جوڑے گم اور تاتم میں چکم نے نفمر آلا اور نہیں باسا لطراخ لی نہیں سراغستے شم نہیں تراغستے شم تم یری گا زم یری گا تم دری ملک شہری زم دری ملک شہری تابانی دا ملک گراندے بمان دا ملک گراندے تم دا قانون احترام کیا زم دا قانون احترام کیا نتویم اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قانون سرا چھتا با الیکشن لڑاوے تو چھے الیکشن لڑاؤں نتراتے مولی سے پر جماعت کی نا ستا کار مدے ناسے دا نن بیگا ماسا پلی موبائل کی ویڈیو رسل یہ سڑے قرآن مخیطی ہے وکیل نے سوئی اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ تابیداری بکے اور دا آگا چاہ تابیداری بکے جسو گرد دا قرآن حکم ذکر کی بس یہ سڑے پہ اعتراض کی دا اطیع الرسول دا ترجمہ کھونا دا آگا اور توئی دے وداد آگا سڑی حکم بمانی چکم جوندی آگا اور توئی چی دا جوندی خبرہ مانی خواہ با رسولی کا یہ آگا دا اللہ بندی رسول خود اللہ بندی اس پر آن لائن پر میڈیا باندې دا خبر روان دا زما د محمد رسول الله په عزت باندې خوار شروع دی سنشم ویل وسویم ځان له کار ګورم نو تاسو هم تاسو کو زمون په معاشره کې دین شتا ولی مونږ جماعت هم نه دی پرېښی مدرسه هم نه ده پرېښی استاد د جماعت استاد د مدرسې هم پرېښی سم خوښه ده دا دین چې راځي بغیر د استاد نه راتی شي جماعت دا استاد دا مدرسی دا استاد نا بغیر زما استاد کور تا دین ناتیش راضی چی دا دی استادان سر روگ تو وہ سرا سوک سو کوئی جی روگ وہ سر دا دی قدردانی بکو تو میں انشاءاللہ دی پسی بزور زور پسی اللہ ادامہ کلو توفیق راکی واقعی لالا